پاکستانی پاوستا د چمن پرلاتوالو سخت خبرګون د چمن پرلاتوالو پاکستانی پاوستا سخت اختار او ګوتسندنه وکړه د چمن پرلاتوالو پاکستانی پاوستا کوم ډول اختار ورکړی السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشئ د چمن پرلاتکونکي وایي حکومت د پرلاتوالو غوښتنې نه مني لدی وروسته کوټې ته پلی لاریون پیلوو د سپین بولدک چمن په دروازه د پاکستان حکومت لخوا د پاسپورټ جبري کېدو په غبرګون کې د پرلات شپږ شپېته ورځې وشوې خو حکومت د غوښتنو په وړاندې بې ځوابه دی پرلت وهونکي وایي نور یې د صبر کاسه ډکه او ډېر ژر به له چمن څخه د کوټې په لور پلی اعتراضي لاریونونه پیل کړي د چمن د پرلت غړی محمد اواز وایي اوس به موږ بل پړاو اعتراضونه پیلوو ځکه حکومت مو د غوښتنو منلو په وړاندې چوپ پاتې دی موږ خپله ازادي اخلو ټول ملګري دي چمتو شي چې بل پړاو اعتراضونه پیلوو دغه پرلت وهونکي وایي د پاکستان حکومت یې غوښتنې نه مني په ملګرو ملتونو او د بشري حقونو ملاتړو ادارو غږ کوي چې د پاکستان حکومت دې خپلې پرېکړې بدلېدو ته اړ کړي د چمن د لغړی اتحاد مشر غوث الله وایي په پرلت کې د ناستو اعتراض کوونکو زغم پای ته رسېدلی که د پاکستان حکومت یې غوښتنې ونه مني ښې پایلې به ونه لري موږ نور دا زرګونه کسانو نشو کنټرولولی خلک موږ غواړي نور په داسې لاریونو لاس پورې کړي چې ممکن بیا دولتي تاسیساتو او دولتي کسانو ته هم پکې زیان واوړي خو مخکې تر دې چې داسې کوم څه پیښې حکومت دې د پاسپورټ د جبري کېدو پرېکړه بدله کړي پرلت وهونکي په اسلام آباد او ډیری غازی خان کې د بلوڅانو له اعتراضونو ملاتړ هم اعلان کړی د سپین بولدک چمن په دروازه په سویلي پښتونخوا او سپین بولدک کې د زرګونو وګړو اقتصاد زیانمن شوی دی د پاسپورټ د جبري کېدو په غبرګون کې څه باندې دوه میاشتې وړاندې د چمن پرلت پیل شوی خو د افغانستان لوري ته په سپین بولدک کې د یارې پرېکړې په اړه د لاریون اعتراض او پرلت په اړه اسلامي عمارت عامو خلکو ته اجازه نه ده ورکړي او نه یې هم پر دغه دروازه د پاکستان حکومت د پرېکړې په اړه کوم غبرګون ښودلی خو دومره ویل شوي دي چې اسلامي عمارت ځکه دې اړخ ته چاته د پارلت یا مظاهرو اجازه نه ورکوي ځکه دا پرېکړه د پاکستان حکومت کړې ده نه افغان حکومت ده.